بس دې ودب شمایار انتظار ستړې کړم او سحر بو ګور په کلار انتظار ستړې کړم وزان په یې غم نه د ځان سره خبرې کوم او ګوت شمارم په لار انتظار ستړې کړم او د چا د پاره چې تردار پورې ورسیدم راته هم نه ګوري په دار انتظار ستړې کړم د بشکال او هارد وسره غرمه کې ستا د پاره ډیر زیات مې وکړو انتظار انتظار ستړې کړم او چې اخیری شیبو کې لږ شانتي دیدن یې وکړم که لږ مو وکړو پرې تلوار انتظار ستړې کړم داجي مې ښه په چغو چغو جړل دای ویل داجي مې ښه په چغو چغو جړل دای ویل چې راله راولئ دلدار انتظار ستړې کړم.